السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر وبرگرانو پختنو ورونو بچو خویندو لونو ز محمد یوسف بنریس تاسو په خدمت کې حاضر یم په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د غنی خان په یو ډیر سبق اموز کلام باندې خبرې کول غواړم کلام ډیر لنډ دی خو کمال پکې غنی خان کړی دی راځئ چې وړمبې کلام واورو بیا پې خبره کوو سرنامه دا د دې کلام ولې ته یعنی ته ولې او دا نظم د لټون په کتاب کې په 212 صفه باندې درج دی یعنی په 217 صفه باندې دی راځئ چې وړمبې نظم واورو غنی خان وایي سر په ځمکه باندې کېده چې په راز پوی د اسمان شي سترګې ستورو تکړه پورته چې په شان پوی د جهان شي لږ سر ښکته په جړاکه چې مزه د خندا واخلي د دنیا نه ځان راغونډ کا چې مزه د دنیا واخلي د چیلې په کوټګۍ کې یو پیاله د شراب واخله خوله دې وچه پروژه کا بیا مزه د کباب واخله لیونۍ زما په شان شه چې په راز د خدای پوی شي سر او زړه دې د ماشوم کا لیونۍ چې سړی شي زما جدمندو غنی خان وایي چې سر په ځمکه باندې کېده چې په راز پوی د اسمان شي الله سبحانه وتعالی ځمکه پیدا کړې ده اسمانونه پیدا کړي اسمان بلند دی لوړ دی ځمکه الله خورا کړې ده غنی خان د انسان ته خپل اوقات وایي چې ته د ځمکې نه جوړ یې او ستا دا وجود چې دی دا د ځمکې نه اغستل شوی دی ځمکې صفت چې دی هغه افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت و الی السماء کیف رفعت و الی الجبال کیف نصبت و الی الارض کیف سطحت دا څلور صفتونه دي او اخیر کې چې الله سبحانه وتعالی زمونږ نظرونه زمونږ پام راګرځولی په قرآن کې ځمکې ته که نه چې یاره ما څنګه ځمکه غوړول ده نو په ځمکه کې یو صفت دی هغه د عاجزۍ دی ځمکه عاجزه ده او بله چې ځمکه هر څه وړي یعنی ځمکې ته چې د څه ارتاو کړو نو ځمکه نه وایي چې ما ته یې مه ارتاو وه دا د ځمکې صفت دی کم انسان چې غواړي چې یاره زه دې په اسمانونو باندې وځلی دی نو د هغه دپاره ضروري ده چې دې ځان په خاورو کې ککړ کړي دې دومره عاجزي اختیار کړي چې د اصل لکه څنګه چې د اصل خاوره ده دغه رنګ یې د خاورې او د ځمکې په شان د ده خوی شي هیڅ تکبر د ده په زړه کې نه وي ځکه چې هر تکبر والا هر متکبر دا د الله دشمن دی الله سبحانه وتعالی فرمایي په یو حدیث قدسي کې چې تکبر چې دی لوی کول دا زما شړی ده زما صادر دی څوک چې هم د اغوستو کوشش کوي زه به یې وښم هر متکبر انسان چې الله سبحانه وتعالی په دې دنیا کې هم نه دی معاف کړی وهلی دی شرمولی دی نو غنی خان دغې خبرې ته اشاره کوي چې یاره ته خو په دې چې یاره په اسمانونو باندې چې کوم بلندۍ دي دې بلندو ته به زه څنګه رسم یا په انساني د انسانانو هم یو اسمان دی که نه او په انسانانو کې هم الله سبحانه وتعالی ستوري نور سپوږمۍ پیدا کړي دي هغه تاسو وینئ که نه پیغمبران دي صحابه دي ولیان دي نو دغه خلق ولې داسې هغې بلندۍ ته رسېدلی دی دا د عجز نه د عجزۍ نه ځان خاورې کولو نه چا چې ځان خاورې کړو هغه اقبال صاحب وایي که نه چې یه دانه خاک مې مل کر ګلې ګلزار ہوتا ہے دا چا چې ځان په خاوره کې ککړ کړو الله به ته ګلونه ګلزارونه جوړ کړي نو دوه خبرې دي څوک چې خپل ځان د خاورو سره خاورې کړي الله به ته د اسمانونو نور سپوږمۍ او ستوري جوړ کړي او چا چې خپل ځان نور سپوږمۍ او ستوري حساب کړو چې زه سوپر سټار یم سوپر مون یم او سوپر سن یم نو الله سبحانه وتعالی به ته کچرا غول او متیازې جوړې کړي خاورو کې به ولا تکبر میلاو کړي وګورئ زموږ په دې وخت کې څومره بادشاهان الله را ونیول او انتقام یې ترې واغستو چا چې به ځان ته خدایان وي تاسو په دې مختلف ملکونو کې په هر چوک باندې به خپل بوت لګولی و نن څه شول هغه هیڅ هم نشته په خاورو کې په هغې مرګ باندې غریب خفه کیږي لکه یو عاجز انسان په هغې مرګ باندې زړه سوځي نو دا د غنی خان موږ ته درس دی چې سر په ځمکه باندې کېده چې په راس پوی د اسمان شي اسمان ولې اوچت دی او په دې باندې دا خلق ولې اسماني دنیا باندې ولې خلق انساني دنیا باندې انساني اسمان باندې ولې د انسانان ځلیږي نو دا د عجز نه چا چې عجزي اختیار کړله
بس دی به د خلکو په زړونو کې ووسی او دی به د خلکو د زړونو سی د خلکو د زړونو بادشاه به وي او د خلکو د پټکو ګل به وي او د الله محبوب به وي. سترګې ستورو ته که پورته چې په شان پوی د جهان شي. بیا غني خان وایي چې را ته سترګې ستورو ته اوچتې که وغوړوه نو هله به د دنیا د جهان په دې شان پوه شي چې الله سبحانه وتعالی دې ځمکې له کوم شان ورکړی او په دې ځمکه کې چې کوم مخلوق اوسي انسان چې د ټولو کایناتو شاهزاده دی د ده د الله سره څومره مقام دی او الله سبحانه وتعالی د ده سره څومره مینه کوي. ځکه ځمکه په ټولو کایناتو کې ټول نه لاندې ده خو د دې انسان د خوشحالۍ دپاره الله سبحانه وتعالی ګوره په اسمانونو کې هم قمقمې بلبونه او چراغان کړي دي. نو سترګې ستورو ته که پورته چې په شان پوی د جهان شي. ته چې کله اسمانونو ته وګورې چې دا انتظام د شپې د چا دپاره شوی دی د پړق پړوق رونق دی په اسمانونو کې نو دا زما د سترګو د عیاشۍ دپاره شوی. انسان دومره الله ته خوږ دی چې دلته الله سترګې ورکړي دي نو د سترګو د خوشحالولو دپاره هم الله سبحانه وتعالی د ځمکې نه په ځمکه خو ډېر رنګونه دي خو په اسمانونو کې هم ولا قسمه قسم ولا محدود انتظام کړی د ښایست د رونق او د چراغان. نو اله به په ځان باندې یعنی د ځان مقام به ته میلاو شي د خپل شان شوکت چې ستا د الله سره څومره شان شوکت دی چې دا ټول کائنات تا ته متوجه دي اسمان او د ستوري نور سپوږمۍ دا ټول تا ته متوجه دي دا ستا په خدمت کې لګېدلي دي نو ته څومره قیمتي شوې او ته څومره د الله ولي څومره د الله محبوب یې. ځان نه یعنی ځان سه حساب کا چې زه څوک یم او څوک ته د ټولو کایناتو د خالق محبوب یې. لکه څرنګه چې په ایوان صدر کې یا د بادشاه په استانه کې د بادشاه د زوی یا د بادشاه د ښځې څومره دغه یې درجه مرتبه یې نو په ټول وطن کې هغه خلق ورته سلام کوي نو دغه رنګ یې په ټول کائنات کې ته د الله د الله لم یلد ولم یولد دی خو مین دی مینه کوي نو د مینې دپاره یې ته پیدا کړی او ستا یو ډېر غټ مقام دی په ټولو کایناتو کې د الله نه پس دویم مقام چې دی هغه د انسان دی. نو د دې په دې شان به څنګه پوهېږو هغه ته انسان ته یې که نه دا نه چې یاره پیغمبران دي یوازې یا ولیان دي یا صحابه دي یا شهیدان دي نه ته انسان یې نو ته ځان وپېژنه. حدیث کې راځي که نه چا چې ځان وپېژندو دی به رب وپېژنې نو خپل مقام وپېژنه هغه مقام ستا څه دی چې ته د الله محبوب یې ستا هغه درجه ده چې په کایناتو کې د الله پسې دویم انی جاعل فی الارض خلیفه ته د الله سبحانه وتعالی پسې دویم ستا درجه ده او ټول کائنات ستا خادمان دي. لږ سر ښکته په جړا که چې مزه د خندا واخلې اوس الله جړا هم پیدا کړې خندا هم پیدا کړې ده د خندا یې خپله مزه ده خو که ټول عمر خندا یې خوشحالۍ یعنی خوشحالۍ ده او غم دی که نه چې ټول عمر خوشحالۍ نو دا خوشحالو هغه خوند ورک شي. خوشحالۍ هله سړي ته محسوسیږي چې کله په ده باندې غم تیر شوی وصال د وصال مزه هله راځي چې کله فراق جدایي تیره شوي. دا مسافر چې کور ته ځي که نه د دې په زړه کې یو سم داسې تاسو یقین وکړئ د دې د خوشحالۍ نه څوک نه خبرې او ته الله خبرې چې دې زړه څومره خوشحالۍ دا ولې دا ځکه چې ده جدایي تیره کړه د مور پلار نه د خویندرونو نه او د ښځو او د بچو نه ده یو جدایي تیره کړه اوس دی روان دی نو دا مزه چې کم سړی په وطن کې د خپل مور پلار سره ښځې بچو سره د خویندرونو سره اوسي دا مزه هغو ته نه شي نصیب کېدی دا وجه څه ده هغوی د جدایۍ مزه نه ده څکلې هغوی جدایۍ هغه مزه سورته وایي جدایۍ هغه مصیبت نه دی لیدلی درد چې دی د جدایۍ هغه نه دی لیدلی نو ځکه په وصال د هغوی څه پروا نشته او دی مسافر دی چې کلي ته روان یم بس تاسو دا ټول مسافرانو ته دا خبره کوم او ټول ته به اندازه لګي
چې د کلی ته روان نو بس د ده نه خوشحاله انسان بل څوک نه، د دا مخ خاندي رونق پکې تادی چې کله به کور ته رسم. دا ولې فراق یې تېر کړی، جدایي یې تېر کړی. نو ځکه غني خان وایي چې لږ سر ښکته په ژړا کا چې مزه د خندا واخلي، خو د خوشحالو د خندا مزه اغستل غواړي، د دې د مزو نه د خوند نه ځان خبرول غواړي. ځکه انسان د هر څیز نه لطف اندوز کیږي، نو خوشحالي چې شوه، خندا چې شوه، خوشحالي او خندا دا د لطف د اغستو دپاره ده چې انسان خوشحاله شي، سرور محسوس کړي. نو ضرور د دې نه مخکې چې یاره تا د هغې نه مخکې جړلي وي، چې کله دې جړلي وي لږ سر ښکته په ژړا کا چې مزه د خندا واخلي، نو لږ وجاړه، سر ټیټ کا، او بیا چې خندا کیفیت او د خوشحالۍ کیفیت د باندې الله راولي، نو بیا به د هغې د مزو نه خبر شي. د دنیا نه ځان راغونډ کا چې مزه د دنیا واخلي. اوس د دنیا کې چې څوک هم ککړ دي او چا هم ځان په دنیا کې ورک کړی دی د دنیا دپاره، تاسو یقین وکړئ دا غریبانان د دنیا د مزو نه اډو خبر نه دي. د دنیا د مزو نه څوک خبر دي؟ چا چې دنیا نه لاس اوچت کړی دی، څوک چې دنیا د سود او د زیان په معاملو باندې اډو چا کار نه وي. نو دغه انسان چې دی د دنیا د مزو نه خو دی خبر دی، ځکه د دنیا مزې هغه چا ته نصیب کیږي چې د دنیا نه لته ورکړي. یعنی دنیا ته راتګ چې دی دا زموږ د دې دپاره نه دی چې یاره ژوند د دنیا ګټلو دپاره دی او دنیا ګټل د ژوندانه دپاره دی، داسې نه ده. بلکې دا ژوند د څه مقصد دپاره دی، او هغه مقصد دی د الله تلاش او د الله معیت موندل. د الله تلاش او لټون چې دی دا به هغه سړی کوي چې د الله په تلاش کې وتی، د الله تلاش کې هغه انسان وتی چا چې ځان د دنیا نه راښکلی. نو ده چې ځان د دنیا نه دی، چې ځان د دنیا نه راکاږي د الله په لټون باندې به دی سم شي، دی به ور سم شي. خو که ده په دوو کشتو کې خپه یخې هم الله هم دنیا، نو غرق به شي. نن لکه زموږ دا دیندار چې ګوري اصل کې خو ناس په یو کشتۍ کې دی، دنیا په کشتۍ کې دی، خو ځان قی ښایي ځان داسې چې لکه موږ دنیا هم کوو آخرت هم کوو، یعنی په دوو کشتو کې خپې یخې دي. دا دوه کشتۍ چې روانې شي نو ده به څه حال جوړېږي. نو دغه رنګې چې څوک هم د دنیا مزه اغستل غواړي، چې دنیا څومره د مزې سیز دی، نو دنیا نه دې ځان راغونډ کړي. ځکه چې څومره دنیا د انسان د دنیا په معاملاتو کې څومره انسان ورننوځي، نو دنیا کې څه دي؟ په دې کې درد دی، په دې کې وور دی، په دې کې یعنی یو به در سره دوکه کوي، بل به در سره دوکه کوي. مثال په طور باندې کاروباري انسان دی که نه، تا یو کاروباري چې دی یا ده سره د څومره خلقو معاملات وي، د ده نوکران وي، د ده پارټنران وي، د ده سپلایران وي، د ده ګاک وي، د ده یاران دوستان وي، د ده خپلوان وي، د دې ټولو تعلق او یاري دوستي چې ورسره وي، نو د دې ټولو د هر طرف نه هم د دې دنیا په وجه باندې په ده باندې څه راځي؟ خفګان پرې راځي. کله نوکر ولا غوسه ورغوستې ده، نو کله ولا ګاک ورغوستې ده، کله ولا سپلایر ورغوستې ده، کله پارټنر، کله مور پلار، کله خویندورونو، کله یار دوست. نو دا ټول لګه دله چې د زړه چې تنګی او د زړه چې سوځي، نو دا دنیا په وجه چې دی په دنیا کې دی. کچرې د دنیا کاروبار نه کولی، نو په ملنګ باندې قلنګ او تاوان نشته، نو بس چا څه کول؟ ښه آرام زړه به یې لکه دار چاته به زړه روغ و، هر چا سره به یې مینه وه. نو غني خان وایي چې یاره د دنیا نه مزه چې اخلي ځان به دنیا نه راغونډي، دا شرط دی. او موږ د دنیا نه مزه اخلو ځان په دنیا کې ډوبو، چې ځان په دنیا کې ډوب کړي، چې انسان ډوب شي نو دی به څه د دنیا نه مزه واخلي. نو غني خان چل ښیي د دنیا د مزې د اغستو دپاره دی، دې نه به ته مزې اخلي او هغه مزو دپاره چې ځان ته راغونډ کړي. بیا غني خان وایي د چیلې په کوټګۍ کې یو پیاله د شراب واخله. دا پیران صاحبان علما دي چیلې کنه سلوی خورزی، او د دې خپل د خلوت او د چیلې یو ځان له کوټګۍ پای کې د سلوی خورزی ناس وي، یا دغه تم چیلې وای تقریبا چیلې خو سلوی خورزی وای، خو د روجې په میاش کې د اخیری لس ورځې چې څوک مونږ وای دا پلانې چیلې شو کنه،
اعتکاف کې څوک کینی. نو غنی خان دغه خلق ته وای عبادت والته ذکر اسکار والته چیرې ته دغه چلې روزه ته ما بد کار نه چې تم چې د مکوا خو په دغه کوټه گئی کې مینه د الله سره شروع کړه. د چلې په کوټه گئی کې یو پیاله د شراب واخله د الله د مینې یو پیاله وسکه. نو بیا ګوره چې ستا دا چلا ستا دا تبلیغ ستا دا جهاد او ستا دا سور ته وای علم ذکر او ستا دا حفظ او ستا خدمت او ستا حج او ستا عبادات دا تا کم مقام ته نه رسی. خو چې کله د الله د مینې نه زړه خالی شي نو بیا د هر عبادت کې یو عبادت کې بیا روح نه وي. ځکه غنی خان وایي چې د چلې په کوټګۍ کې یو پیاله د شراب واخله دا لازمی ده فرض دی واجب دی چې خامخا به د الله سره مینه کې او چې مینه ورسره نه کې هر څومره عبادت چې دی وکړو نو کذالک یوریهم الله اعمالهم الله به د قیامت پر ورځ باندې اعمال تا ته ښیي چې والدا دې کړي خو تا زما سره مینه نه وه نو بس اوس په جهنم کې اوس مال رانه شي. بیا غنی خان وایي چې خوله دې وچه پروژه که چې بیا مزه د کباب واخله. یو انسان مور دی د اوبو د خوراک او د څښاک کې خېټه ډکه ده نو دله کباب ورکوه کباب پرې خواږه نه لګي په ده باندې به کباب اله خواږه لګي چې دی وږی خوله دې وچه پروژه که روژه ونیسه لوږې شدت برداشت کا بیا ګوره چې خوراک ته باندې څنګه لګي او لیوانی زما په شان شه چې په راز د خدای پوه شي. غنی خان بیا تمام انسانانو ته هر دیندار ته هر مسلمان ته دا خبره کوي چې زما په شان لیوانی شه. غنی خان لیوانی نه روغ و خو د دنیا والا په نظر کې چې څوک لیوانی وي هغه د الله والا په نظر کې روغ وي د دنیا والا په نظر کې چې څوک روغ وي هغه د الله والا په نظر کې لیوانی وي. لکه څوک چې ټول عمر د دنیا د پاره ژوند تیروي هلې ځلې یو شی بل شی ځان کسکر کړي نو دا لیوانی دی که نه ځکه اخري انجام د ده څه دی مرګ دی دنیا دې دلته پاتې شو مخې ته لاړو او د الله سره یې مینه نه ده کړې نو دا د الله والا په نظر کې لیوانی دی. او څوک چې د الله سره مینه کوي نو دنیا د سود او زیان هغه لاس ایستلي نو دنیادار ده ته لیوانی وایي. نو غنی خان وایي چې یاره لیوانی زما په شان شه زما په شان لیوانی شه. غنی خان څنګه لیوانی و د بادشاه په کور کې پیدا شو د بادشاه خان په کور کې د هغه سیاسي جانشین و وارث و د لوی اسمبلی ممبر و او هر حکومت غوښتو چې دی دې زموږ سره یي خو د هر څه پرېښودل هیڅ یې وانغسته او ځان یې ملنګ کو ځان یې لیوانی کو چې یاره دا مې نه دي په کار نو خلقو ته لیوانی وي دا لیوانی دی. اوس ولی خان ته دې څوک لیوانی ووایي اسپندیار ولی خان ته دې څوک لیوانی ووایي یا ایمل خان ته دې څوک لیوانی ووایي لکه چې دی هغه څه نه دي ټوکرا وکړي دا نه چې د دې بد وایمه بد نه دي خو دی د دنیا والا په نظر کې روغ دي. غنی خان هغه د دنیا والا په نظر کې ولی خان به ورته په خپله لیوانی وي زموږ یو لیوانی روړ دی که نه دا لیوانی ورور یې ورته ولي وي دا دومره څه ورته وایي رونق دا دومره د مزو ژوند چې څوک پله ته ووایي خو لیوانی دی که نه. نو غنی خان وایي چې زما په شان لیوانی شه چې په راز د خدای پوه شي چې دا خودي څه شی دی خودي څه ده خودي الله تعالی چې انسان دې دنیا ته کوم سفر د پاره او د کوم مقصد د پاره رالیږلی هغه پیژندل یعنی د الله لټون او د الله معیت حاصلول د دې دپاره تګ کول د دې دپاره سفر کول د دې دپاره تیاری کول په دې کې ځان ورکول دغه خودي ده. نو په خدای باندې به ولې هله پوهېږي چې ځان لیوانی کې یعنی سنغنی خان دنیا پرېښې وه دغه شان به ته هم پرېږدي او که نه دنیا هم اخلي او اخرت هم اخلي الله هم اخلي نو دا نه کېږي. او بیا غنی خان وایي سر او زړه دې د ماشوم که لیوانی چې سړی شي انسان وایي چې زه لوی انسان شوې سړی شوې. نو غنی خان په دې کې یو ډېر سبق موږ ته راکوي چې سر او زړه دی د ماشوم کا د ماشوم سر او زړه څنګه یي ګوره په مخ باندې هر چاته خندا یي او زړه کې هیڅ چاته نفرت نه یي هر سړی ورته لکه د پلار او د مور په شان ښکاري هر سړی ورته د ورور او د خور په شان ښکاري
نه د چا سره نه بعض وي، نه حسد وي، نه عناد وي، نه دشمنی، نه تربګني، بس زړه یې روغ. نو غنی خان مونږ ته هم دا خبره کوي، غنی خان هم مونږ ته دا خبره کوي چې ته د تمام د لکه د ماشوم په شان د هر چا سره مینه کوه، هر چا ته غاړه وزه، د هیچا نفرت په زړه کې مه کینوه، هر چا ته خانده. نو څه به شي لیونیه چې سړی شي، نو یا لیونی الو به سړی شي، الو به نه، الله لوی انسان جوړوي. هغه انسان لوی دی څوک چې په زړه کې د چا دپاره بعض، کرکه، نفرت، غصه نه لري. نبی علیه السلام به فرمایل چې زما د مخې د چا بد مه وایې، ولې بیا دې زما زړه بدیږي، هیڅ بې څه په ناکردو باندې زړه بد شي. زه په خپله چې کل کلي ته لاړ شو که نه، موږ په کلونو پس وطن ته ځمه، نو زمونږ خپل خپلوان ما خو د هغوی څه بد نه اورېدلي، هر چا ته مې زړه پاک او لکه د شیشې په شان که نه، چې ورځ دوه تېرې شي، درې څلور ورځې، نو بس په کور کې د پلانی غیبت او د پلانی غیبت او دا داسې او دې داسې او دې هغسې او دې داسې، اے خدای پاک زه داسې خفه شم چې یا الله تا خلق چې زما دومره خوښ و، نو چا ته را لړه تور کوم د کور د خاوندانو، اگر چې د هغې اظهار څوک نه کوي، داسې د هر چا د هر مسافر دا خبره ده، ځکه چې کو ښه بد کېږي نو خو هغوی په اپس کې کېږي، مونږ خو ته بار یو، مونږ ته خوړو پته نشته. نو زمونږ زړه لکه د ماشوم په شان هر چا ته صفا وي، هلته چې لاړ شو نو بیا ورو ورو وټوکېږي، نه ولې وټوکېږي، وټکېږي، ټوکېږي نه وټکېږي، دا ټکېږي څنګه چې یوې غیبت کوي، بلې غیبت کوي، کله مور، کله خور، کله ورور، کله زوی، کله ښځې، کله د تره زوی، کله د ماما زوی، نو بس بیا ورو ورو نفرت شروع شي. دا نفرت چې شروع شي نو زړه لکه ابلوز ګوره، چې څوک ملګری و هغه ما ته وایي چې را دا ما نه یس شي چې اوس څوک و، زمونږ یو ملګری دی هغه ما ته وایي چې دا ساینس نه ثابته ده چې زړه په زړه باندې پوهېږي، کله چې زما په زړه کې ستا عزت و، احترام و، مینه وه، ستا به هم زما سره مینه وي، او چې کله زما په زړه کې ستا دپاره نه و، ستا به هم زما سره نه وي. نو کم سړی به د هر چا په زړه باندې راج کوي، بادشاهي کوي، د چا زړه چې د ماشوم په شان و او سر یې د ماشوم په شان و، او چې د چا په زړه کې بغض، حسد، عناد، پښتو، دشمنی، تربګني وه، دا سړی د خلقو د زړه بادشاه نشي جوړېدی. نو غنی خان وایي چې کو د زړونو بادشاه جوړېدل غواړې، بس ماشوم په شان خوی کوه. زما عزتمندو، دا د غنی خان نظم و، خبرې به ډېرې کېدای شي خو دغه به ډېرې، او په دې کې مونږ ته ډېر درس راکوي غنی خان چې را مونږ به څنګه ژوند تېرو. زه تاسو ته خواست کوم چې را دا نظم تاسو واورئ، او بیا دا اورېدل نه چې تاسو ته مزه او ماته کمنټس وکوئ چې ماشاءالله او جزاک الله او دعاګانې راکړئ، نه نه نه، زما د پاره به د خوشحالۍ او د غنی خان د پاره به د خوشحالۍ خبره غي چې یاره مونږ پرې عمل شروع کړو، چې مونږ هم لکه د ماشوم په شان هر چا ته زړه پاکي، هر چا ته خاندو، او لکه څه ورته وایي عجزي په مونږ کې، او د الله مینه زمونږ په زړه کې، نو دا ټولې چې وي که نه په دې باندې دا مونږ خپل ژوند ته راوستل غواړو، چې راولوي نو بیا بستل کېږي زما او د غنی خان هغه مقصد به پوره کېږي، او ستاسو د ژوند مقصد به هم پوره کېږي. نو زما عزتمندو، یوازې نه چې دا تاسو شیر کوئ خلکو ته یې ولېږئ، نه، په دې باندې عمل هم کوو، به بل ته به یې مرسو، ځکه چې څوک د کمې خبرې دعوت ورکوي نو هغه خبره ده په ژوند کې راځي. کچرې مونږ د الله د مینې او د انسانیت سره د مینې د محبت درس ورکوو، مونږ بل ته وایو چې بای عجزي اختیار کوي، مونږ بل ته وایو چې یاره تاسو خدای پرستی اختیار کوي، نو څه چل به کېږي؟ دا خوینه بیا په مونږ کې الله راولي. نو دا ویډیو خورول هم دي او په دې باندې عمل هم دی، دا زمونږ ذمه واري ده. کچرې ستاسو خوښه شوي عمل پرې وکړئ، بل ته مرسوي، الله مو خوشحاله کړه.